Bismillahirrahmanirrahim. First of all, I would like to warm welcome to all of you guys, and I hope all of you doing well. Today we are going to talk about preposition of a place. उम्मीद लरम چې ټول به ټیک ټاک وي. په نننۍ ورځ ویډیو کې به موږ وایو چې preposition of place زموږ سره څه ته وایي. ټیک شو؟ Preposition of place. In the previous topic I had discussed about interrogative adverb. په تیر شوي ویډیو کې موږ interrogative adverb ویلي چې موږ interrogative adverb زموږ سره څه ته وایي. ټیک شو؟ Interrogative adverb explanation موږ داسې کړی. Interrogative adverb are used to ask a question about time, place, manners, frequency and reason. Interrogative adverb موږ چې دا به زموږ سره پوښتنه کولای کی to ask about timing. دې کې به زموږ سره پوښتنه کولای کیږي to ask about timing, to ask about place, to ask about manner, to ask about frequency and to ask about reason. ٹھیک شو؟ په دې یو باندې موږ example هم ورکړو چې کوم چې common interrogative adverb دی زموږ سره پاکي ولې نمبر زموږ سره دی when. ٹھیک شو؟ when موږ استعمالي کی د څه لپاره؟ د time لپاره. ٹھیک شو؟ where زموږ سره استعمالي کی د څه لپاره؟ د place لپاره. ٹھیک شو؟ او how زموږ سره استعمالي کی د څه لپاره؟ د manners لپاره. ٹھیک شو؟ او why زموږ سره استعمالي کی د reason لپاره. ٹھیک شو؟ پر یو باندې موږ example هم ورکړو. where زموږ سره څنګه استعمالي کی؟ where زموږ سره استعمالي کی د place لپاره. موږ په دې باندې example ورکړو. where do you live. ٹھیک شو؟ where do you live. ٹھیک شو؟ ته چرته اوسېږې. دا موږ چې لپاره د پوښتنه وکړه د place لپاره. ټیک شو؟ where موږ چې استعمالېږي د څه لپاره؟ د place لپاره. ټیک شو؟ او when موږ استعمالو د څه لپاره؟ د time لپاره. ټیک شو؟ when will you arrive. ته به کله رارسې؟ نو دا زموږ when موږ څه لپاره استعمال کوو؟ د time لپاره استعمال کوو چې ته به څه time رارسې. when will you arrive. ته به څه time رارسې. نو دا موږ when د time لپاره استعمال کوو. ټیک شو؟ او how موږ ویلو چې how به موږ استعمالو د manners لپاره. ټیک شو؟ how did you do it. نو دا موږ سره به استعمال کوو د manner لپاره استعمال کوو. ټیک شو؟ او why موږ ویلو چې why به موږ د سره لپاره استعمالو د reason لپاره. why he was late. ټیک شو؟ why he was late. نو په دې سنټنس کې دا why موږ استعمال کو is the reason to ask about the reason. ټیک شو؟ the reason د پوښتنې لپاره موږ پکې تاسو کو. ټیک شو؟ نو اوس موږ وایو چې preposition of place زموږ سره کوم دي. ټیک شو؟ دا اوس موږ په تفصیل سره وایو step by step په یو ویډیو کې. ټیک شو؟ په preposition of place کې نمبر 1 زموږ چې کوم دی هغه زموږ سره دی in. ټیک شو؟ in موږ د څه لپاره استعمالو؟ in it is used when we think of a place as an enclosed area. ټیک شو؟ کله چې موږ when we think of a place کله چې موږ یو ځای په سوچ کې راولو او هغه ځای زموږ څه شي دا زموږ سره یو enclosed area یو بنده area. when we think of a place as an enclosed area کله چې موږ زموږ په خیال کې یو ځای راځي او هغه ځای زموږ څه شي یو close area نو دا لپاره موږ استعمالو دا لپاره موږ in استعمالو. ټیک شو؟ موږ به example ورکړل لکه څنګه زموږ سره یو close area نو دې سنټنس سره د example سره تاسو کنسپټ کلیر شي. ټیک شو؟ Ali is in his room. دا په دې سنټنس کې دا روم زموږ څه شي دا زموږ سره یو enclosed area ده. ټیک شو؟ دې لپاره موږ څه شي استعمال کوو؟ Ali in his room. ټیک شو؟ نو دا in زموږ څه شي دا زموږ سره preposition of place. ټیک شو؟ دا زموږ څه شي preposition of place. ټیک شو؟ he is in the car. دا کار زموږ سره هم چې یو close area ده. ټیک شو؟ یو enclosed area ده. نو دا کار زموږ چې enclosed area ده نو دې کې موږ in استعمال کوو ځکه چې دا زموږ سره preposition of place. ټیک شو؟ او دا in موږ استعمالو د enclosed area لپاره. دا کار زموږ چې یو enclosed area ده. ټیک شو؟ بل ډیفینیشن موږ ورکړی دی چې تاسو کنسپټ په 100% کلیر. ټیک شو؟ in زموږ چې in is a preposition of place دی. ټیک شو؟ that means something inside چې یو څیز زموږ سره په یو څیز کې inside یو څیز هغه زموږ سره مطلب inside یا
within boundaries of something else یا ټیک شو یا زموږ سره د یو سیز نه باونډري راته وشي نو دغه لپاره موږ هم اس ان استعمالو ټیک شو موږ په اگزامپل ورکړی دی چې څنګه زموږ سره یو سیز کې دننه هغه لپاره موږ ان استعمالو یا د یو سیز نه باونډري تاوي دغه لپاره موږ ان څنګه استعمالو ټیک شو د اگزامپل سره موږ ایکسپلین کړی دی book is in the bag book is in the bag دا bag زموږ څه شی دا زموږ څه شی دا زموږ سره inside د ټیک شو یو within book زموږ سره پراته دي inside the bag ټیک شو inside the bag ټیک شو دا شی دا زموږ سره یو زموږ سره یو enclosed area دا ټیک شو یا she is in the room she is in the room ټیک شو دا room زموږ څه شی دی زموږ سره یو boundary تاو دا ټیک شو نو دا زموږ څه شی she is in the room ټیک شو دا روم زموږ څه شی دی ګل شاپیرا باونډري تاو د لپاره موږ ان استعمال کو ټیک شو we also use n when we think of a place as in a big area ټیک شو او موږ ان په هغه ځای کې هم استعمالو کله چې موږ یو پلیس والو as a big area ټیک شو لکه څنګه big area موږ اگزامپل ورکړی دی تاسو د انډرستانډینګ لپاره ټیک شو he went for a walk in the park he went for a walk in the park دې سندس کې دا پارک زموږ څه دی دا پارک زموږ څه دی زموږ څه یو بیگ ایریا ده زموږ څه یو بیگ ایریا ده نو په دې کې موږ ان استعمال کو ځکه چې دا موږ لازم څه دی preposition of place ته ټیک شو لازم څه دی preposition of place ته ټیک شو he lives in Pakistan he lives in Pakistan دا پاکستان زموږ څه دی زموږ سره دی یو بیگ ایریا ده ټیک شو زموږ سره یو بیگ ایریا ده نو په دې کې موږ ان استعمال کو ټیک شو ان زموږ څه دی preposition of place there ټیک شو زموږ سره preposition of place there ټیک شو so this was all about the preposition of place in the upcoming video we will discuss about which is the next preposition on ټیک شو پر رواني ویډیو کې به موږ وو چې کوم چې زموږ سره ان دی دا موږ په کوم ځای کې استعمالو او دا په سنټنس کې موږ څنګه پیژنو ټیک شو so this was all about the preposition of place and see you in the next video take care of yourself and keep learning and keep exploring thank you so much for watching